منګه کولای شو چې د کورونا وایرس د مخنیوي لپاره هر هغه برنامه چې دوی مونږ ته طرز العمل راکی مونږ ته د هغې پروسه راکی مونږ د هغې په عمل کولو کې ژمنه کوو چې مونږ په درست شکل باندې هغه عملی کوو. وګورئ زیات تجمعات زموږ ستاسو په بازارونو کې دي، همدارنګه په هوټلونو کې دي، په پارکونو کې دي، بازار مو خلاص دی، منډی مو خلاص دی، تجارتي سنټرونه خلاص دي. هغه زه چې هلته زه یو ډاکټر تربیه کوم، هلته زه فابریکه د انسان سازۍ لرم، هلته زما دروازه بندیږي. دا د تعلیم او تحصیل په برخه کې یو ظلم دی او دا جفا ده. به منظور توجه به همه ابعاد و مشکلات جاری در کشور، مراکز آموزشی خصوصی افغانستان با حفظ تدابیر صحی و رعایت تمام نکات حفظ صحی، هم از دانش داشتن ماسک و فراهم نمودن مواد ضد عفونی برای تمام دانش آموزان و رعایت فاصله گذاری اجتماعی و جلوگیری از تراکم زیاد افراد به فعالیت خیش ادامه می دهند. بعض ځایو کې چې شخصي مثلا ښوونیز مرکزونه دي اوس ادامه ورکوي، هغه په دې شکل کې کیدای شي چې هغه موږ خپله ټول کوم مواد چې دي سانټرایزر ماسکونه او هغه محلو فاصلې چې دي هغه مراد شوي دي او موږ راشي چې خپلو درسو ته ادامه ورکړو. تاسو اندېښنه لرئ چې دغه چې رخصت شوي تشویش ته سره شته چې د خپلو درسونو پاتې شي او راتلونکی به خراب شي؟ او دا خو نو عملا ټول محصلین د دونه خفه دي او ډېر اندېښنه لري، خو اما چې چاره نشته نو مجبوره یې چې د دوه ثمرات یې کړو او دو ته یوه د حل لاره څو پیدا کیږي او د دو په خاطر باندې ښه ده چې په کور کې. د حل لاره څه ده؟ د حل لاره یې تر هغه وخته پورې چې موږ ته څو واکسینونه رسي او هغه کومې کړنلارې چې موږ ته ویلي دي، موږ باید په هغه باندې عمل وکړو چې تر څو د دو وایرس نه موږ په امان کې پاتې شي.